بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بدي مبارك دوري دويم درس لله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى أو داغب خاص رحم او کرم سره او دا غد مرست سره شروع کو. دا خبر منگا پا پرونی درس کی بیان کرده و چه دا قرآن دا نازلی دو غد مقصد آغا پا دی کی سوچ و فکر کولی او خلکو سریب دا غیب و تلاوت کیه عبادت ولیدو او پا دغی باندی اکتفاو کرده جو بس دا قرآن تلاوت کواو تا بس دا قرآن حق تیاداکو او غاسل مقصدنا غافلشو. قرآن کریم زمان پا معاشره که آغا دا تاویزون دا پارا پاتشه او زمان پا معاشره که آغا دا برکت تا پارا دا صرف او زمان پا معاشره که صرف قرآن دی دا پارا دا چی دم پیا چاو او زمان پا معاشره که قرآن دی دا پارا دا صرف چی پا گاڑوی لیکا او پا دیوالونو باندی لکا چی بیٹک پی خیستخ کاری او غاسل مقصد نغافلی چی آغا پا دی قرآن کریم بانی زان پو کول لی او پاغی بانی عمل کول. او دا خبر من پروم بیان کرو چی زمان دا دوری مقصد ام دادی پا قرآن بانی زان پو کول و دیکا اللہ زمانگا غٹا نقطہ او مهم خبرہ اگر پا دی قرآن کریم کی جغور سوچ کول او دا غین فوائد رویستا او دا چی عوام او مؤمنان دوی پا دی بانی پوشی چی پا قرآن کی با سوچ سنگ کے دا مقصد دے دوری نو پا دی کی بغٹا فائدہ انشاءاللہ من طولو تدا کی چی دا دورہ ختمی گی پا 29 رمضان بانی که اللہ جون راکو نو داغی سر سر با انشاءاللہ من طول پا دی خبر پوشیو جو قرآن کی سوچ و فکر خلق سنگ کی او پرون پا درس کی ما آخرنی خبر داغ ذکر کرو پا دی بانی ما خبر ود روال چی قرآن کریم کی سوچ کول دا دا علمونو چابی دا و دا علمونو طول پا دی قرآن کی دن نپراتی دی کیو سڑے دا قرآن نالاو پا بلزی کی علم لٹھئی نا دا پا دماغو کی بس سچل شوی چی آگا دا علم آگا چینے پر خود را پا نور زینو کی گرسی نا دا قرآن کریم دا علمونو چابی دا او دا دی قرآن کریم سر ایمان دیری گی او چی سمر پا کی سوچ کو منگا نزمون ایمانونا علمونا یقین او توکل اغا با دیریگ انشاءاللہ. واللہ سبحانه وتعالی دا مشرکانو بدی بین کرده او اغول زورن اور کرده او رتنه چی دوی پا دی قرآن کی سوچ نکی. ناللہ سبحانه وتعالی با قرآن کی وی بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم افلم یدبر القول ام جاءهم أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أفلم يدبروا القول الله يجي سوچ نكي زمان بدي خبرك أو كشت مشركان سوچ كولي پا شرك بنية پاتشة أو كافران سوچ كولي نو پا كفر بنية پاتشة كفر أو شرك أو بيديني طول دي دل أسره چه پا قرآن كي سوچ نده کرد. قرآن کریم
زی په زی موږ له دعوت را کړی دی خبرې ته چې په قرآن کې سوچ او فکر کول او په ناشنا طریقو سره کله یو شان کله بل شان. قرآن ښه صفا وایي چې راځي په قرآن کې سوچ وکړي او یې اشاره دې خبرې ته کړې د هغې تفصیل ټوله روان دی انشاءالله. نو دوه طریقې شوې که څوک دنه تپوس وکړي چې قرآن په څو طریقو سره دعوت ورکړی سوچ او فکر ته، نو په دوو طریقو سره. یو دا چې مباشر ویلې ډایرکټ ویلې په قرآن کې سوچ او فکر کوئ، دویم اشاره کړې د دې خبرې ته چې دا خبرې د هغه چا دپاره دي چې هغه د عقلونو خاوندان دي. نه مباشر الله سبحانه وتعالی څنګه ویلي لکه په یوزي کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کوي: افلا یتدبرون القرآن. دا خلک ولې سوچ نه کوي په قرآن کې، ولې فکر نه کوي په دې کې؟ ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. الله وی که دا قرآن چرته د بل چا د طرف نه وی نو په دې کې به ډېر غټ اختلاف وی. سبحان الله، د قرآن رواخله د سورې فاتحې نه د سورة الناس پورې او په دې خبرو کې به تا ته ټکراو میلاو نه شي، ځکه چې ټکراو هغه خبرې د یو بل سره په ضد کې راځي، د یو بل سره ټکراو خوري چې هغه دروغ وي. نن تا یوه خبره وکړه سبا بله کوې، دا دروغ دي که نه، ځکه دې جدا کړ. او که ستا خبره رښتیا وي، دا کومه خبره چې نن کوې لس کاله بعد به هم دغه خبره کوې. خو دا ټکراو دلیل دی په دې چې دا خبره څه ده؟ دروغ ده. او د الله سبحانه وتعالی په خبرو کې ټکراو نشته، ځکه چې دا خبرې رښتینې خبرې د رب العالمین د طرف نه. د موسی علیه السلام واقعه څنګه چې په سوره بقره کې ده، دغه شان به د قرآن د اخري آیت پورې ته ورته میلاویږي. د نوح علیه السلام قصه هغه شان به ته ورته میلاویږي، د اول نه د اخره پورې. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې، د عیسی علیه السلام په باره کې احکام، الا دا چې نسخ پکې راشي هغه مسله به انشاءالله بیا راځي پر روان درسونه. ها داسې کیدای شي چې یو واقعه کې یو ځای کې تفصیل ډېرې په بل ځای کې لګي، دا جدا مسله ده. لکه یو ځای کې الله سبحانه وتعالی د موسی علیه السلام خبر په تفصیل سره کوي او په یو ځای کې مختصر کوي، نه دا ټکراو نه خوري د یو بل سره، خو خبره هلته مختصر کړه. ټکراو خو به هله خوړی چې دلته یو شان خبره هلته بل شان ده. الله وایي زما په دې خبرو کې سوچ وکړئ، که چېرته زما نه علاوه د بل چا خبرې وای په دې کې به ډېر غټ اختلاف وای. او ځکه دې ځای نه دا فایده یاده ساتي ځان سره، د الله د کتاب نه علاوه او د رسول صلی الله علیه وسلم د صحیح حدیثونو نه علاوه. او د رسول صلی الله علیه وسلم د حدیثونو به وحی ده، خو هغه پټه وحی ده او دې تفصیل به هم انشاءالله راځي. وحی په دوه قسمو ښکاره او پټه. د دې نه علاوه د ځمکې په دې مخ باندې داسې انسان نشتی چې د هغه کتاب دی او هغه دې ټول برابري. سوچ ته څنګه داسې پخه خبره کې پخه د دې آیت ترلاسه کوم؟ الله وایي ولو کان من عند غیر الله، که چېرته د الله نه علاوه د بل چا خبرې وي دې کې به اختلاف وي، د الله نه علاوه ټول پکې دننه راځي. نو بیا دا بله فایده یې د ساته، د خپل عالم په کتاب پورې داسې مغخله چې دا لف نه د یا پورې دې کې چې څه دي هغه داسې دي لکه قرآن او حدیث. نو داسې وایه وایه دا کتاب ښه کتاب دی، قرآن او حدیث خو اتفاقي خبره ده چې دغه به خو زموږ ایمان او یقین دی، خو د دې انسان په خبرو کې کمی زیاتې راتلی شي. او ځکه امام مالک رحمه الله به څه وي، به د رسول الله په جومات کې درس کو او دی وي خپلو شاګردانو ته وي: کل یؤخذ من قوله ویرد. د هر چا په خبرو کې څه اخیستی کیږي او څه پرېښودی کیږي سوای د دې قبر والا نه. رسول الله قبر ته اشاره وکړه، وي د هر خبر به منلی کیږي. نو امام مالک وایي د هر چا خبره، او دې کې هغه د خپلو شاګردانو تربیت کوي چې نظم ګوره دی کې اما زما به هم هر خبره نه منی، زما به هغه خبره منی چې هغه د قرآن او حدیث سره برابري. او د امامانو الله سبحانه وتعالی ټولو بخي، هغوی زموږ تربیت د قشنګ کړی. امام ابو حنیفه، امام مالک، امام شافعي، امام احمد بن حنبل او د نور امامان د ټولو موږ ته دا خبره ښوولې ده چې کوم ځای کې قرآن او حدیث راغی نو څه به کوئ؟ قرآن او حدیث به منی او زموږ خبره به پرېږدی. او که زموږ خبره چې د قرآن او حدیث سره برابر وه، سید عمل کوي هم مقصد به زمنګ په خبره عمل کول نه، هدف په سی عمل کول په قران او حدیث باندې، خو زمنګ دا خبره به یو پوړی تاسو برسې قران او حدیث ته بس.
دا عالم کار دی چې عالم یو پوړی دی تا بره صحیح حق ته تا بره صحیح قرآن او حدیث خدای نه چې ته دغه پوړی راونیسي او بس هغې پورې خطی او بر خطه او هغه اصل مقصد د نګیر شي نو دا یو فایده شوه هلته ما ذکر کړ په بل ذکر الله سبحانه وتعالی څه وایي افلا یتدبرون القرآن الله وایي دا خلک کلی سوچ نه کوي په قرآن کې أم على قلوب أقفالها كان بزرون يدوي من تالي لگي جلي دي زلماني جكرة تالي لگي دار الله پا كلام بينا پوي أو كلا چه پا دي زلكي دا دنیا خبری دي جمع کري پا دي كبير الله خبری نكيني أو كلا چه دي پا دي زلكي گناونا أو گمرها قدي أو سوچونا أو فكرونا داري توروا چول دي سر دا الله خبری نيوزي كيني لما تشتور ته نصیحت ته موږ د دوره شروع کوو الحمدلله اوس په ابتدا کې یو او څوک چې دا پروګرام یې نه یو څوک چې اوري هغه ټولو ته چې زړه خپل ګوره صفا ساتي نو په قرآن به پوه شي وره او که په زړه کې م اخوا دې خوایي نو زه دلته اوس نه لیکل در کوم چې ته په قرآن نشي پوهېدی که ستا په زړه کې محبت وي د سندرو سره نو د اوس نه درته وایم چې ګوره دا نه شي کېدی کې دین شي چې د رحمان خبرې د رحمان او خبرې د شیطان د یو ځای شي ور او به د چې تنه یو ځای کی ست ټول غم سوچ او فکر دړ هغه دنیا د بس د سره په قران باندې نشي پوي دي ام على قلوبنا اقفالها اي دوی بزوم التعليل نو تعليل دغه د کوم چې ما ذکر کړ او دغه تفصیل مخ تر روان دي د ګناونه ګناونه ګره د انسان نه قران بالکل یې ری منګ ته سورې اخلاص نه لاو بل سورۃ نه راشي هغه سورې اخلاص هم صحیح نشو ویل بیا له شو ته پوس کو چې بچون کې برکت نشته د برکت هغه خبره خو ته پرې خو دی د سکون او د اطمینان خبره هغه ته پرې خو دی هر سړی په دې سوچ او فکر کې دی چې جون کې غمونه ډیر دي د سیده کنه ده تاسو ته پوس کو د سیده کنه ده هر سړی په جون کې مسله ده خود دې مسلې حل کول هغه ذریعہ هغه موږ پرې خو دي زړه ته د سکون ملاوي دو ذریعہ موږ پرې خو دي الله سوي الذين امنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الا بذكر الله تطمئن القلوب زړه مطمئن کیږي د الله په کلام باندې وما تبرې خو دي دی قرآن ته جنیش ده هر سبد نیگیر دنیا غمونه سوچونه فکرونه زکه چی کنه ده اللہ شنو اللہ دی بیا بلت نپری دی دیر ساتی چی کنه ده اللہ شوی کنه نو بیا دی اللہ بلت نپری دی او کله چی ده اللہ نشوی نو بیا با ده دیرو شی و ده یو بم نشی یو زیتا با منده و بل زیتا با و دغری با خوری و زلیل و ستره استو مانه جون با تیره میشه او چې کله د الله سره د خپل رابطه مضبوطه کړه د الله د کلام سره بیا ته ګورو چې ستا ژوند څنګه یو برکتي او ناشنا ژوند ته جوړېږي نو الله سبحانه وتعالی موږ ته دغه ژوند نصیب کړي نو دا هغه اولنۍ طریقه ده د قرآن چې داری خبره یې کړې ده چې تاسو سوچ کوئ په څه کې په قرآن کې دویمه طریقه دا ده چې الله سبحانه وتعالی ځای په ځای خطاب کړی دی د عقل خاوندانو ته نو کوم ځکه چې معقل راشي سوچ او فکر راشي نو مطلب داری چې د قرآن کې سوچ او فکر پکار دی او په هغې باندې چې تاسو ته یو څو مثالونه پیش کوم د قرآن کریم نه الله سبحانه وتعالی قرآن کې یو ذکر وایي ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار یقینا د ځمکې او د اسمان په پیدایش کې او د شپې او د ورځې په بدلېدو رابدلېدو کې لآيات لأولي الألباب فدي كي غطي نخي دي ودار چه ده پاره نده عقل لخاون ده ونده پاره بي غطي نخي دم اشاره ده دي خبرت الله اشاره كي وي عقل استعمال كي جبه ده قرآن باني پوش لآيات لأولي الألباب وبل جيك الله سوي لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب یقینا د پیغمبرانو په دې قصو کې غټ عبرتونه دي لأولي الألباب د عقل له خاوندانو لپاره خو چې ته درس کې دلته ناست او عقل دې کار نه کوي سوچ ستا ټول په دنیا کې دی سوچ ستا په ګناهونو کې دی د الله په نافرمانۍ کې دی اولیاذ بالله نو بیا نشي پوهېدی ته په قرآن باندې
الله سبحانه وتعالى بنزي كيسوي كلوا ورعوا أنعامكم بارار روريجي أو زمك شنيشي ودا الله نعمتنا الله يبخبلتهم خوري سارو لهم وركوي بي الله مخ كيسوي إن في ذلك لآيات لأولي النهى يقينا بديك النخي دي نعقل لخا ونداو دبار الله مثالنا ذكر كري بقران كي رابش إن شاء الله تاسو بالتفسير نورك الله جوان راكو ناشنا ناشنا مثالنا الله وركري دي الله بيسوي ويضرب الله الأمثال للناس الله بياني مثالنا لخلق دبار يلا ولي بياني مثالنا لعلهم يتفكرون دي دبارة جديدة في القرآن كي سوچوك وبل ذكر الله سبحانه وتعالى سوي وتلك الأمثال نضربها للناس الله يدغى مثالون إذا بيانوما دي خلقته بين أشنا خبر ده ووري وما يعقلها إلا العالمون قال الله إذا ما بدي مثالون ما نسرب علماء بوي يجري عقل خاوان دانت وما يعقلها إلا العالمون إن القرآن خدير خلقوي كلك خلق تفاي داخلي داخلي جي قرآن كي سوج كي بوي دا قرآن دا مشرك موي دا قبر پرسي موي أو دا قرآن دا قرآن دير موزوغاني دي إن شاء الله قبل زي توسط سباني درس كي بيانو جي قرآن دا سسا مباركي خبري كي بتوسط سبا تفصيل پورا بيانو خيو غطة موزو دا قرآن سنة ها؟ ها؟ توحيد دا غطة موزو دا چه بندگی با یوازی دیو اللہ کی او دا غیر اللہ با بندگی بانی رد دا قبر پرس دا صوفی دا مشرک دیم دیتا نیسی اووری خو عمل پی نکی زکی جی پوشی پی نکی سوچی بگی چتا نیکن وبلزی که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کی کذالک یبین اللہ لکم الآیات اللہ ادخشن زبینو متوستخ پل آیتو نوازی حکومه يلا ولي لعلكم تتفكرون هذه دبارة تاسو بكي سوچو كي دا قرآن دا دي ترجمة تفسير دا زمان بملكونو كي بكي بمخا خصوصا ترجمة او غالبا پا هر جمعات كي او كم پا هر جمعات كي ني هر دوين درين جمعات كي ما سوطن كي ما ذكر كي دي جلت ترجمة كي موليسي اصد ترجمة شروع كي بس رواني مخيت عوام متكلو دی کلا ویخو کلا سو کلا سن داغوی مسئلہ غو تا بیانی چی کم مرض پا غو کی دے نو تا دا قرآن واضح کئی نپی آقا بخپل پوئی نپی دا خلق پوئی کئی نپکی سوچ کئی نپکی فکر کئی نو دا قرآن ختم شی او دا سلام اقا شانی سنگ چی دے پا اول روز دی قرآن تناسو آقا شان حرام خوری آقا شان سود خوری آقا شان پردیز مکی نیسی آقا شان دا خور و دا لوری سنور کئی آغشان فحاشی کئی وما آغشان دروغوی آغشان غلط عقیده دا آغشان ظلمون کئی آغشان و آغشان ایس تبدیلی رانه لی حالاکه دیم ناسو پا ترجمه کی یوازی پا ترجمه کار نکی ترجمه خوبصه دات اوی سوکم ده شروع کوم و پا دی پینزل سورزو که در پورا قرآن ترجمه انشاءاللہ ختم ولیش خوصا نتیجه تا سوار خبر ختم شو تا هر آیت سر با ادریگ و سوچ بکو فکر بکو اللہ سو ایمات وان شاء الله ده خبر تفصيل ومخرا روان ده مخيط فبل ذكر الله سبحانه وتعالى ده خبر كري ده وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا الله ما نازل كري ده قرآن بعربي جبك وحكمة داري جو عربي جب بدي جبك وازيها جبنا یو جب په دنیا کې دي سنشتي چې غره عربي جب په شاني په فصاحت او په بلاغت کې او دا خو نن سبا مسلمانانو کې بيديني عام شو او د غرب نه او د انګريزانو نه متاثر شو نو ځکه د هغوی جب له ترجیح ورکړه نو د اوسه پورې او د نږدې وخته پورې د دین د دشمنانو به زمونږ د دین دا جبه د عربي دا به یې زده کوله او دا عالمي جبه وه او چې کله مسلمانان کمزوری شو هغه خپل د عزت هغه اسباب پرېښودو د هغوی په جبې پورې وختو د هغوی په
رسم و رواج پسی او داغوی پا ثقافت پسی روان شو او خپل ثقافت خپل جبا خپل عزت خپل دین غار ستی لارو ختم شو الا من رحمه ربی نلوی دا قرآن ما نذکره پا عربی جبا که واضح ده يلا ولي لعلهم يتقون او يحدث لهم ذكرا الله كچته بده خلقو کی تقوا پیداش او دوی مده کچته نصیحت دی واخر دديده پر الله ما القران نازل کړه د واضحه قران الله سبحانه وتعالى په یوزکی مثال بیان کړه دی قوم بیا سو یلا ذلك مثل القوم الذين كذبوا باياتنا الله دا مثال دے دا اغا قوم چاہوی در غجن گنی زمایتونا فقصص القصص لعلهم يتفكرون قصی بیانوائی پیغمبر دے خلکوت اغا واقعوتا بیان که کمی چی قرآن کی دا کمی تاتا پا وحی پا ذریع ملوی لعلهم يتفكرون دا خلق بگی سو کی سو چو کی دی خبری تا صرف ما اشارہ کورا چی قرآن مگل دعوت را کئی دا ست رفتا دا سوچ و دا فکر طرف دا غیر بعد رازو دے مسئلے تا چی سوچ و فکر ما پا قرآن کی پس طریقہ کو و دا کمی خبری چی تزب بیانو ما دا خبری یادی کئی پا ذہن کی کئی نوی دا قیمتی نصیحتو نی و دا دیسی نیدی چی ہر زی کی تا دا نصیحت ملاوی یو موقع دا تا ملاو شو بیا پتہ انشاء اللہ تا دا موقع دا رکے و کنا دا رکے او یا دیسی بیا تا سوک بیان کی و کنا دا ہر خبری نا فائدہ اخلے پا قرآن کریم بانے بزان سنگ پو اکو زیادہ یو سو طریقی خیم یو سو خبری او پا دی چی دا عملو کو پا قرآن با پوئی گی انشاء اللہ اٹولو ناولانی خبر گناہونا با پریدی گناہونا دا با پریدی چی کردی گناہونا پری خودو نبی اتگو رجتا پا قرآن بانی پوئی گیا وکانا دا باز ملگری ما سر رابطیو کی او دا شکایت کی چی نی ایدی گی ما تلا مسئلی زما ذہن کی نکی نی زا کوشش دیر کم زا محنت دیر کم چی داغی بس وجہی دیری وجہی دی یو وجہ و اہم و رئیسی وجہ گناہونو کی واقع کی دل پا دی قرآن بانی پوئی دا اگر پارا ہم خبر سشوا گناہون پر خودا وڑا و غٹ پتا و خکارا وڑا و غٹا پتا و خکارا او دا تقوی ستقوی نرے چی تزما پا مخ کی دیندار ہے او دا پلانی و دا علانی پا مخ کی دیندار ہے و کل چی یوازی چی بیا ہر گناہ کی دا گناہون دا انسان بیخ بوریان دو باسی دا پت گناہون نہیں دا سڑے تباکی او ذنوب الخلوات اپڑ گناہون چی دی سیر تی کئی دی دلہ سے دی انسان اگا بیخ بنیاد دوزی نملا تیری ماتی کی دنیا کی مو پا آخرت کی زلت و رسوائی دا علم نا محروم کی دل چچاو مخی ناسی موبیل سپا سڑے دی تلاوت گوری پا موبیل تلیم دا قرآن لگو والی دا او یو تاوی زدہ کم و بل تاوی زدہ کم کل یوازی شی چی سی اوکتو با دی موبیل کی بیوزی با قرآن بانی پوہ نشون دا اللہ بندر سن اشنا خبری کی یو تر تستا حالات دا دی بل تر تتاویز با قرآن پوہ نشون بیل رازیم تا پوہ سم کے خوازی خبرتا با قرآن ولی نپوہی کی ستا دا حل لے ستا دا معاملہ دا اللہ سر مخلوقات تا تدرانے دی اللہ سبحانہ وتعالی قدر و قیمت ستا پا نظر کی نیشتی بید آغا اللہ پا خبر و بانیزان پوکے دا کی دیش پلار ناسو تا گناہ نکولا مور و تا گناہ نکولا خزی پا مخ کی نکے دا ملگرو پا مخ کی نکے دا علماء پا مخ کی نکے او چکل سرب تاو اللہ شوی بی هر گناہ کے بی اویزر اللہ پا خبر و نپوئے گا دا خو ناشنا سوال شو دا کم اللہ سر جستا دا معاملہ دا پت گناونا او کار گناونا دا طول بپریدی اللہ سبحانه وتعالی پا قرآن کی دا خبر کری دا افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور اللہ دا انسان
په دې خبره کې ولی سوچ نه کوي چې یو ورځ به دې قبرونو کې چې څه دي دا به راوځي. وحصل ما في الصدور او په سینو کې چې څه دي هغه به الله را ښکاره کوي د قیامت په ورځ. دا ټول به دې چې چلیږي دا ټول خلک به ویني. اوس خو ته ګناه پټې چې د پلار په مخ کې ذلیله نه شم معاشرې په مخ کې او چې کله آدم علیه السلام ته وویل آخرني کس پورې ټول انسانان ولاړو د هغوی په مخ کې د الله وشرم. او حدیث کې دا راځي چې د دغه سړي په خوا کې د ده د کوراټو په خوا کې به جنډه لګي چې دا پلانې دی پلانې زوی وویني دا دی د ده د چلونه کړي بیا به څه پټې بیا به څه کوې بیا به څه جواب ورکوې الله. نو د مؤمن تقوا دا ښکاره کې مي او په پټه مي د ده یو شان معامله د ده معامله هغه بدلېږي نه دا معاملات چې بدلېږي د الله سره دک منافقتی ولیاد ول الله دې مونږ ساتي. ناولنی خبره ګناهونه پرې خوده زه تاسو لنډ نسخه خیمه د الله د کلام نه په سورۃ البقره کې الله دا خبره کړې ده واتقوا الله ويريغي د الله نه ويعلمكم الله الله بتاسو ته خود نوکي بس ده الله تربنا خبره ومخكي خبر ذكر كده واتقوا الله ويعلمكم الله ويرجع علم ده تخي ويرجع ده هر سودي بذهن كي كين تاسو چې کړه د امت کې د غټو علما یې نه د دیندار خلک دوی ژوند ته ګورو دوی به ژوند کې ګناهونه نه او کوي چرته چې نادرم او انسان د کمزورې نو د عام ژوند هغه د ګناهونو نه د الله د نافرمانیانو نه پاکي ځکه الله سبحانه وتعالی هغه مقام او هغه درجې ته رسي. په بل ځای کې الله دا خبره کړې دوی ته غوږ کېږي الله سبحانه وتعالی وایي یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله یجعل لکم فرقانا. ایمان والو که تاسو چې د الله نه ویرې دی الله به دله داسې علم درکړي داسې خبرې به درته وکړي چې تاسو بیا فرق راولي د حق او د باطل په منځ کې خو په شرط څه په شرط د تقوا د الله نه یری ده. نو دا اولنۍ خبره شو. دویمه خبره قرآن باندې د پوهېدو دپاره دویمه خبره هغه دا ده چې دا قرآن ته وایي چې د دې قرآن عظمت ستا په زړه کې د قرآن عظمت او چې دا ستا په زړه کې چې دا خبرې د الله دي او ماته یې کوي دا میسیجونه دي رسالې دي الله ماته رالېږلي دا قرآن دا د ژوند نظام دی دا د ملک نظام دی دا د کور نظام دی دا د هر شي نظام دی او په دې کې هر څه شته چې کله دې دا عقیده وه او په دې سوچ قرآن ته کېناستې بیا به پوهېږي چې دا خبرې د چا دي د الله دي او ماته یې کوي ځکه الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو صفت ذکر کړی چې کله دې دا سوچو چې دا الله خبرې دي نبی او پتا کې یو صفت پیدا کی الله سوی انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم مؤمنان هغه دي چې کله دغه په مخ کې د الله تذکر وشي دغه زونه ویری او اذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا او چې کله د الله د کلام تلاوت کیږي نو دوی ایمانونه غډيري ولې چې دوی په زړه کې دای چې دا خبرې څوک کوي الله کوي ما ته کوي. دریمه خبره چې د هغې د لاسه به ته په قرآن کې سوچ او فکر کولی شي چې کله ستا په زړه کې دی چې دا خبره ما ته متوجه ده مونږ کې مرض دا دی قرآن کولو کو او دا به الله د چا په باره کې ویلي خو هغه مونږ سره یو کشتي هغه هم دا چې دا معامله په هغه کې شتي دا ګناه په هغه کې شتي ده ځان ته نه دغه کوي او ځکه چې کله وویلی شي یا ایها الذین آمنوا نو ته به کېدل نه راغلې کنه ایمان والا دا خبره الله تا ته کوي ای پلانې وایي تا ته یې وایم ځکه حسن بن علي رضی الله عنهما هغه به دا خبره کوله ان من كان قبلكم راوا القران رسائل من ربهم فكانوا يتدبرونها بالليل ويتفقدونها في النهار ساسو نو مخکې چې کوم نیکان خلک وو وی هغوی به دې قرآن ته په دې نظر کتو چې دا رسالې دي د چا د طرف نه راغلي د الله طرف نه مونږ ته راغلي د شپې به پکې سوچ کوو د ورځې یو پسې ګرځېدو معلومول به
من چې کله د خوب نه راپاسو یا یو ځای کې ناست یو موبایل ډېر وخت ونه ګورو چې راوځو په دې سوچ کوو چې په واټساپ کې به څه میسیج راغلی څه خو ته خوشحاله او د فیسبوک کې خو له پاسه ورکړي چې 20 چې دا څه دي شل میسیج دي که څه دي په ټیلیګرام کې دا دي او په پلاني شي کې دا دي او پلاني کې څه مو ته خوشحاله خو دا قرآن دا ټولې رسالې دي د رب العالمین د طرف نه چېرته دا قرآن هم کوله او که په دینه توته کښېنه چې زما رب رسالې رالېږلي زما الله څه وایي ما ته ګوره ما ته څه وایي چې کله ستا ذهن کې دا خبره وه چې ما ته نو بیا په قرآن باندې پوهېږي په څو خبرې شو درې کېدی شي درس په آخره کې ورځې تپوس وکړه دا بس خو الله بخلي خو دا لکان لکان یادو چې کوم دي چې تکړه ما ته ښکاري دوی نه به تپوس کړو او دا زه بدل شو درس امر کې موږ دغه ځکه درس کو لا کوم چې بډډې والي دا وي کار وران شو هغه ډډ والا کار وران شو بل دا چې هغه ګوټونو والا هم کار وران شو بس بس پدا ایسیارو پدی منز کی ناسو دلتا ہو بیغمہ بچی براوتو بار بار خبر کرتے مزدار درس ہوئے مزدار آگا خود اتاب کے خوب کو سڑا دب روتی دے پا سک ہوئی خانو بیار اوزی تا پوس کی وی ما تا نہیں جی نو تا تا پس سیر چی تا وری دلی سنے دی یا دی کو خواہ سی سڑا ہوا وری کر خود تا وری دلی ندی تا تا پس سیر چی نو دا چې کوم بیانون کې دي چې درس اخر کې زه ته پوښتنه کوم کوستن چې دوه درې خبرې به ته بیان کړې کوم اسباب وو چې ما ذکر کړ نو درې شو سلورمه وسیله هغه دا ده چې کله یو آیت ستا مخې ته راشي ان شاء الله داسې به کوو تاسو به وینې عملي چې کله یو آیت زموږ مخې ته راشي او د هغې تفسیر وشو چې د آیت مطلب دا دی ترجمه یې دا ده بس په دې باندې اکتفا مه کوه بلکې په خپله به کې نور سوچ او فکر کوه او کېدی شي داسې فایده ستا ذهن ته راشي چې د بل چا ذهن ته راغلي هم نه وي ځکه چې د قرآن فواید خو ختمیږي نه کنه څه د پاسه څوارلس سوه کاله وشو علما لګیا دي لیکل کوي او کوي بیانونه کوي او کوي د اوسه پورې ټولې فائدې بیان کړي نه دي ټول حکمتونه یې بیان کړو نه نه دي بیان کړي نو یو اهم خبره ده څلورمه چې صرف په تفسیر چې تا څه واورو په دې اکتفا مه کوه بلکې د آیت بیا ووایه ترجمه یې ووایه بیا به کې سوچ وکړه کېدی شي بله فایده دې ذهن ته راشي پنځمه خبره اهم خبره تدبر دپاره یو آیت بار بار ویل یو پیر دې خبره ختمه شو نه یو آیت بار بار وایه نه هغه خلکو وباره کې به څه وایو چې هغې په ټول کال کې یو پیر نه وایي او موږ دا وایو ته په یو مجلس کې بار بار وایه او دا د سلف صالحین و دین د مشرانو طریقه وه ځکه خو هغوی په قرآن باندې پوهېدو حدیث کې دا راځي امام نسائی امام ابن ماجه رحم الله راوړی د ابوذر غفاري رضی الله عنه ان النبی صلی الله علیه وسلم قام بآية يرددها حتى اصبح رسول الله صلی الله علیه مونځ کوو د شپې یو آیت پکې بار بار وي یو آیت نبیا بلال رضی الله عنه یا رسول الله بانک ټیم دی یو آیت سحر پوری وي او غدا آیتو ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم دا خبر به عیسی علیه السلام کې په آخرت کې چې الله دا ټول ستا بندگان دي که ته یې معاف کوي ستا بندگان دي که ته ول عذاب ورکوې نو ستا بندگان دي ستا د طاقت نه خو نه شي وته او که چېرته ته یې بخښې نو ته ښه زورور او پوه ذات یې د آیت رسول صلی الله علیه وسلم د سحره پورې وي چې سړی بار بار آیت وي خو پوه شي پکې نه سوچ پکې کوي ځکه خو بار بار وایي ما ورته به بیا ووایم خو سورې اخلاص په دویم پیر نه وایي ځکه چې نه پوهېږو په دې کې څه دي د عوام سورې اخلاص په دویم پیر وایي نه یې وایي ځکه چې هلته پته نه شي چې دې کې څه دي خادغه شان د سلفو کې د بعضو نه دا خبره نقلله و انی لا افتتح السوره زه په مانځه کې سورت شروع کړم نو بعض آیتونه پکې ما داسې ودرئ چې د سحره پورې زه په هغې کې لګیم او هغه سورت ختم نه کړم
او زکه د حسن بصری رحم الله مبارک در رجی چاغه شپه موسکو د یو آیت به د سحر پوری و ان تعدو نعمت الله لا تحصو ان الله لغفور رحیم به دې چوي چې لکه دې آیت کې سوي په دې کې خو ډېره د عبرت خبره او څنګه وي ما نرفع طرفا ولا نرده الا وقع على نعمه وما لا نعلمه من نعم الله اكثر من چې خپو اوچتو ویږدو لاس چې اوچتو په نعمت ویږدو خپه چې اوچتو په نعمت ویږدو سترګه چې زموږ نظر په کوم ځای لګي هغه نعمت هر طرف ته د الله نعمتونه هر طرف ته د الله سبحانه وتعالی نعمتونه او په دې کې مې انسان ناشکری کوي په دې کې مې دا خوارې او سپیر خبرې به کوي دغه شان تمیم الداری مبارک رضی رضی الله عنه شغيو شبه دا ايتوي ام حسب الذين اجترحوا السيئات ان نجعلهم كالذين امنوا وعملوا الصالحات اللوي ايا دا خلقو كمو چه گوناونا کري دا غوي دا گومان دا چه يومن با دوی دا نكاملو پشنو گرزو نو جلل او زانت سوچ کو چه زو با کمو خلقو کی وانا كدا صحابي دا تميم الداري رضي الله عنه دا غشان محمد بن عوف رحمه الله بسلف كا غوي چه ما يورز احمد بن ابي الحواري ورده ما سوتن ده منزل روته بیا کورته ورننه وته تجودي کول بیا لکسات بعد تشبي موزیکو مې سوره فاتحه شروع کړه الحمد لله رب العالمين نو اغدي ايت تو رسول اياك نعبد واياك نستعين او يزلاله موته او خو ګرځیدم راو ګرځیدم یو باغ ته په ګلاله مو بیا رالم چې زړه له منو یغوی اياك نعبد واياك نستعين دومره د تیر کو چې هغه راغ بیا به کلی کې نو یې مال خو راغله زو ودې شو ودې شو بیا مسترګ وغړې دي چې زم یو دور کاته مونږ وکړه د پېښمنۍ دا ټیم وای چې را پاسېدم وی چیزا را پاس را مای چی او گرم چی اغسا که وی چی کمری تا ورنو تم اغلی یو ایاک نعبد و ایاک نستعین دیتوی دا قرآن سر جوان تیر وال چو سره دا مصوتن دا سحر پوری سرپ پا دیت کری یا دا ایاک نعبد و ایاک نستعین پا دیگر دی غٹ خبری پر تیلی چی اللہ منگا خالستا بندگی که و خالستا نمرستا غوار تغشن هر آیت چی بار بار وی تبا با دی قرآن بانی پوش عامر بن عبدالقیس و بارکی رجی چا غیه و شپا تاجود کولا و سور غافری بکیوی نو دیگه آیت تر او رسیلو و انذرهم یوم الازفا ای پیغمبر ویرو دا خلق دا مصیبت تاو رزینا اذی القلوب لد الحناجر کاظمین کله چې بده مری کله چې بده زړونه دي مرو ته را ورسي او د غم نه به ډکي دا خلک او دا زړونه نو یې دا آیت هغه وی او د سهاره پورې لګیا بیا ورته ما ووي چې بس سهار را ختو والی بل کس وسره د په سلفو کې د یو کس وباره کې راځي چې هغه تلاوت کوو په تاجودو کې فمن الله علینا ووقانا عذاب السموم دا آیت یې چې جنتیان به په جنت کې دا وایي چې الله په موږ باندې رحم وکړو کرم وکړو چې موږ یې د اور د عذاب نه بچ کړو و دیت سر پا جلا شو سارا پوری دیگه دستو خبری شوی اینزا شپگم خبره چی کلا قرآن توی زرستا پا قرآن کی پا کمزی که چی دا عذاب خبر راجی نو تا پا نانی سی پا اللہ پوری دا عذاب نا او چی کمزی که دا جنت تذکر راجی تر اللہ نا جنت غواری پا کمزی که چی دا بخانی خبر راجی تا بخانه غواری او دا عدد پا عربو کشتی نعم يجب أن يكون عربي كنا كنا ديس رايش ديس آيات رايش كنا واستغفر الله إن الله غفور رحيم بخانه والد الله نا الله بخانه كون كي كعربي نصر خواهي كولا لأغا بدي منزك واستغفر الله وي كنا يجب تبا ورد رأي كنا خا كلا بديس هوي لأغا بقرآن كي فسبح باسم ربك العظيم تسبيه وإلى أخبال رب كشت عربي سولا لأغا سبحان الله هوي داغه سره چې دی قرآن سره ژوند تیری او ما او تا ولاړ یو خو زموږ هغه ودرېده سټ داسې پروت یو مخکې یو شاته
او په منځ کې دوه کسانو په دې منځ کې دیو کس بل زیمی او بیغم و الاری چه دا دیک میاشت لزه دا اولی کم دا پینزه سو ریاله تیرشوی میاشت غوصه و دا چه دیر جدا و تبایوشو بیچه روزی وی یه روی دی امام نن دیر اوگد منزو کن تبا حیرانشی چه دیسنگ پوشو چه اوگد منزو کن ناغد دیگه ایسابی بگه ختم کرده و لگه انتظاری کرده دا غیر دی اندازه و لگه چه دن تلاور دیروشو بیچه کین عرب ریاکار خلق تی ریاکار وی سنگ ریاکار جا ملاوی منزه که بولاری جاری با دو نقصانات تی بتاکی یو پا یو مسلمان دی فتوالا یولا پا نیتون و پا زنو من خوال اللہ علیم دی دوی ما تا دیکی چا تا سوچ کرده چا اگر با دی قرآن بانی پوش و زک جاری تا پی نپوی گن تا بس جلا سب رو جاری چی نپوی گن جلا بلل درش جلا خواگا چالا وردی چا اگر پی پوی زو استاسو تا کچر تا قصه شروع کم در رسول سم در جون نا او ناشنا قصر تا در رسول سم در جون نا چی اگر سم انسان متاثر کئی او پا عربی جبه کیده تا کوما تا سکو یو کسو مونه جاری خو که پختو که تا دا قصه کم نو دی مرگری با متاثرش او دا خبری با ازلت کشو ویزی که دی پا خبر باندی پوش کلی چی منگ زم پا دی قرآن باندی پوک و دی پا ترجمه و پا تفسیر نبیا با منگا چی کم آیت تیریگی ای که دا عذاب خبر منگو چی اللہ منگ تیساتا که دا جنت خبر یا اللہ منگ لیراک که دا بخانی خبر یا اللہ ماو بخ که تسبیح خبر یا تسبیح وای زکر حدیث که دا رضی حذیف ابن یمان رضی اللہ عنہ وی پس صحیح مسلم که دا روایت وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با رورو تلاوت کو تیز تیز منو لگیا اذا مر بی آیت فیها تسبیح سبح او کل چو پا آیت بانی تیر شو پا ایک با تسبیح خبر و رسول صلی اللہ علیہ وسلم تسبیح ہوئی و اذا مر بی سؤال سأل السؤال خبر و رسول صلی اللہ علیہ وسلم و اذا مر بی تعوذ تعوذ او چی کل با عذاب خبر و نبی با سجلو کو پا نابی ونی و اللہ سبحانه وتعالی پوری و رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ منگ تولی خی چی تاسو دی قرآن سر جون تیر ہوئی جون دیو سر اسے خا پس سورة القيامة كي دار عزيب آخر كي أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى أي ندى قادر الدغزات چه دا انساني پیدا کرده ده چه دير جوندی كي دا ملا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوا اي بلا ولنا يا الله قادر ده غرب او دا خون كي جو سره دیسی پده درس كي جوندی نایسی جواب در كي تال وقتی ما دی ملگری تذکره کولا چی دا پنجاب کی چی دا کم علماء دی اگوی چی دا تقریب نکی غریر پا جذبه کی اتا سوری دی دا دیو خود دا پختو دا اردو دا جبم دی سی دا خواهو بکی دا حد نزیاتم لیگی ہے اوزا اوز تلو من نجدی ورزو که لاهور تا دا اوز تقریب نمو ریدون لکه دی سی نیسن چی دا پختو دا جبه نو بیا ما دی مرگری تا داوی ما اغوطه و بلا خبر ما سانوی سر ما اغا عوامی جونده دی عوامی جونده دی عوامی دی جونده دی چه اغس خبرو که ناشنا خبر توی سبحان الله ناشنا خبرو که توی الله اکبر سر خبرو که اغا طولو انشاءالله طولو ماشاءالله طولو رحمه عوامی جونده دی اغا علیمیم جونده دی او زمانگ اغا تاو با جذبه که راشی چه دودری وین او دپراتی وشتا باریم بیارو را دغ و زمو دشو او تا پوشتی کوا جواب دلی نظر که چی بیا تا پوشتی کرو تا جواب نرک که بط نکی ده یو سره درس کی نایسی غلط جواب ورکه خو جواب ورکه که دی علیم تا خود اوه که چیز اوی خیمه نیچی یو سره قرآن سره اوی خیمه که دا پیریان وس جواب ورکه چی سوی لکی که جواب ورکه اللہ سبحانہ وتعالی دا صفت پا من کی پیدا کی حسین الکرابیسی رحمه اللہ دیوی وی بیتو مع شافعی ما یو شپا تیر کرد دا امام شافعی سرا شپا می طولال تاوک نو یاغا دا شپی دا دریم ایسا تاجود کول او دیر سبق میں نوی دا سلو آیتون نبا غزیت ناولی دوبارا سلوی چی سڑی دریم ایسا دی شپی تاجود کئی او دی صرف سل آیتون ویولی وی چی کان لا یمر بی آیت رحمہ الا سأل اللہ
لنفسه وللمؤمنين چی کله به رحمت خبر را له نو د ځان د پاره به هم د رحمت غوښتو د مؤمنانو د پاره به هم غوښتو او چې کله به د عذاب خبر را له نو یا الله ما تم ساتي او مؤمنان تم ساتي نو چې یو سړي کې دا صفت وي دی به د سلو ایتونه واوړي نه شي اوړېدی او موږ خو هغه د شپې ختم کېږي زموږ په ملک کې روجې کېږه ختم که نه په یو شپه کې در پوره ختم کړه د پوه زر د ګرنټۍ سره دا خبره کوم دا کم چې تراوی کوي دی بهم نه پوهېږي هغه کمې چې کوي اب هم نه پوهېږي خو آخرنی ټکی صحیح وایي په منځ کې وبېته نه پوهېږي ما هغه یو هغه تراوی اورېدلی یو او کړ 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 انه کان غفارا دا ټکی به زه پوه شو بیا چې شروع کې اولنی ټکی وپوهېږي بیا په منځ کې بیا به نه پوهېږي بیا به په آخر کې پوه شو ښه نو زمونږ هغه عوام دی مولیانو عادت کړی دي سي نو یو پکې دي سني چې په سي پاسي مولي سي ته د قران پورې خان دي کته سکه زمونږ د ختمونه نه دي په کار زمونږ د په کار چې د قران نه فائدہ واخل زمونږ د په کار چې ایمان هم ډیر شي زمونږ د ختمونه نه دي په کار دا کم چې تک خو هغه مولیانو عادت کړی چې سلام وګرځي یا مولي سي وته نن خنه وي وي سپیډ دي کم وي هغه عوام وته وي لکه چې دینم ته شه او دې بګي ودري نه کته ختم کې بوډا لا رکو نه تلې بیا را پاسي هم دغه بوډا وته وي لکته شنو به وي عرب لري کار دي چې قران ویل کیږي وي جالي وي ها هو پويږي په قران باندې هغه د قران نه خو نه اخلي والله العظيم د دې چې تاسو په مخ کې آیت یو به ترجمه کوم دا خون کې کنه کې خون سړی چې په مخ مې ورې دی خو سړی په پوه شي نه خو چې هغه سپیډ کې زلي ګیم او نه بي تاسو پوهېږي او نه بي زه پوهېږي الله دې موږ پوهېږي په قرآن باندې څو خبرې شوې شپږ اوومه خبره د قرآن تلاوت په آرام کول د دې سره انسان په دغه باندې پوهېږي په قرآن باندې سوچ او فکر به کوي لکه زه چې د مثال یا اسې د دې لپاره چې تاسو پوه شئ یو سړی لګیا دی لکه قرآن تلاوت کوي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين دي اسبوعي بدي ماني خون ولا ورك أبل الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نسوي سخون وركي جانا نعم خو صرف دغه زور دی چې کله به ختمیږي چې بیا پیسې راکړي او عوام کله به ختمیږي چې به تراو دا قصه ختمه شي چې موږ کورو د غټه توره ووله اته منټه کې دوی شل رکاته تراوی وکړي را روان دي او د دې نه هم تنګ دي د اتو منټو نه هم تنګ دي که داسې چېرته څه مسله پکې راشي چې که دا پکې معاف کېږي معاف کوي خو زور یې دا لګولی چې نه شل رکاته وکړه او په اتو منټو کې دا شل رکاته له اوږده کې یو هم نه راځي او اتمه خبره هغه ده چې د ځان سره په کور کې لازم ترجمه او تفسیر ساتي لازم ترجمه او تفسیر ساتي چې کوم ملګری شوقین ان شاء الله زید التینم په دې ورځ دوه کې زمانه طرف ته باغه ته هدیه چې وا ته ملګری هغه له زخ خپل طرف ته تفسیر وکم پښتو جواب کی چې تاسو لازم په کور کې او تفسیر پروتي آیت تی ورو د جمعات کې چې دی به سمته کور ته منډه کړ تفسیر دی کولا وک ها نهما عربی جبه باندې پوی ده د عربی جبه ډیر وای او ډیر استعمال وای نو بیا په دې قران باندې پوی ده صحیح هغه به ساده په دې جبه کې ګوره اسانه جبه هغه د عربی ده تاسو خلنه کې ټول دنیا وای خو بل دې جبه نشي چې ټول خلک یې زده کولې شي په اسانه یې سر زده به کې خډیر په مشکل سر لسمه خبره هغه ده یو سوری د ذکر کو په دې درس ختمو لسم ده چې کوم آیت ته اوري دا آیت تطبیق کا په خپل معاشره باندې په خپل حالاتو باندې چې دا آیت کزه په خپل معاشره باندې تطبیق کوم نو دې سنې تجربه او دې سکه کول پکارې سنې دې کول پکار یو لسم خبره هغه ده د خپل ځان ته پوس کول په خپل چې ولي الله دلته دا خبره کوي او الته دا خبره وکړه دې سره د ذهن تیزی
ولی الله در سورت دیزی نشورو کو پدیر تکی بانی او ولی پدیر تکی بانی ختم کو ولی الله پدیر سورت کی دا خبر او کرا آغا سورت منگ سر تیرشی والتم دا خشا خبر او خود دا خبر اللہ لتنو کرد تا دا خپل زن سر تپوی سنا کوا ایدی سر استاغ ذهن اغا تیزیگی تیزیگی بیو پا قرآن بانی خب پوئی گی اسو خبری شو یولس دولسم خبر آغا دادا چی کل قرآن تکینینو چا ودستی پورا تحارت سره او دا ادب و دا احترام سره او سوار لسم خبر دیار لسم خبره اغا دادا چی پا دیسی زکی او پا دیسی وقت که قرآن وای چی التا شور نی التا تا سوک تنگی نه چی ستا سوچ طول ستی ا قرآن تی پی لسم خبر اغا دادا چی دا دی سره سره دا رسول سلم دا حدیثون مطالعه کوا چی رسول سلم سوی لی دی آیت و بارکی سا خبر کرده اغا دیو بارکی صحابه کرام سوی لی سی کردی سی نیلی کردی دیتا بگی سوچ که شپال سم خبره او دا با آخرانی ذکر کو زان پورا وطل پا دی قرآن بانی چی ازا پا کم خلکو کیا با زرطا یو ناشنا واقعی ذکر کوم پیر ناشنا غوگ وطا که دی احنف ابن قیس رحمه الله اغا ناسو قرآنی وی زان سره زبانی وی نو دقا آیت مخی تراغ لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم اللہ ما تاو استدیسی کتاب در لگره چی تاسو بکیات شویه تاسو بکیات شویه مو تا بکی بیو ره صاحب تاریک پاسی دن کمری تاورا غیر مرگرو تیسا که وی علی بالمصحف قرآن را لما ذکری لألتمس ذكري حتى أعلم مع من أنا زغور من لا رتوي جتب كين وجزان خوجور وجاش سر يا ما قراني كولوك جيس قراني كولوك ويدا روان وعيتوني وي بدي عيت ورا غير كانوا قليلا من الليل ما يهجعون الله يا خالق دشبيل دلك سمري وبالأسحار هم يستغفرون پیشمانی پر ٹھیک اگوی بخانی گوار وفی اموالهم حق للسائل والمحروم او دا اگوی پا معلوم ہے کہ حق دے کسوکتی سغواری و کسوکتی نگواری خواگوال اگا حق ورکی پا دیت مانی تیر شو غلو بیا مخی تروانو پا دیت مانی تیر شو تتجافا جنوبهم عن المضاجع اللہ ویدیو یا خونه پا طولانو ماننے لگی یعنی طولش پا تاجود کی غلو بیا روانو مخی دے تلاوت کو ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة الله يدوي زان باني نور لترجيه وركا غير كدوي وجي داية تنوي بيوي اللهم لست أعرف نفسي ها هنا يا الله دلتكم زان وانا منتو أو ده غاجة زيدة غوري خو طريقة تخي غورة سن طريقة ويا الله بديك مزان وانا منتو روانو تلاوتي كو دیت مانی تیر شو اذا ذکر اللہ وحده اشمازت قلوب الذین لا يؤمنون بالآخرة دا کافران و تذکرہ دا مشرکان و دا جہنمیان پر در شایتونو بانی تیر شو سر غلو بیوی اللہم انی ابرو الیک من اولا یا اللہ پا دوی کی خونیمہ او نمی دا اللہ پا دوی کی کئی و اس ندوی کی دے او ناغوی کی دے ندی کرے و ناغوی کرے نسوی وی دا قرآن دا پانی یاڑا ولی یاڑا ولی یاڑا ولی یو ایتی مخیر الاخر او غصر دے غوگو تکیری و آخرون اعترفو بذنوبیم خلطو عملا صالحا و آخر سیئا عسى الله ان يتوب عليهم اللہ وی باز خلق آغا دی چی دا خپلو گناونو اقراری کرده خلطو عمل صالحا و آخر سیئا اغا نیک عمال و بد عمال گرور کرده سد دادی و سد دادی چی دا آیتی ولدو او اللہوی کی دیشی زیو بخم وی اللہم انا من هاولا یا اللہ زبدوی کی خپل زان را تمیلوشو زانی کتو کتو و تمیلوشو زان و آخرون اعترفو بذنوبه اللہوی گناونو اقبل منلی چی گناونو کم خلطو عملا صالحا و آخر سیئا بد عمالم کے و نیک عمالم کے
نه داسې اوچت مؤمن دی او نه داسې دی چې لکه کافران او مشرکان او د هغوی په سر. خو الله څه وایي؟ عسى الله ان يتوب عليهم. الله به دوی د توبه قبوله کړي. ان الله غفور رحيم. نو دا یو څو طریقې د څه دپاره په قرآن کریم کې د سوچ او د فکر کولو دپاره الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې، او الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو. هذا بالله التوفیق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.